تازه چې اشاره شو ته ولې نه درې دي جی ما وی چې ستا په اشاره ودرې کوم او کړه دي پولیسو والا په اشاره دی ودرې کوم ته په اشاره ودرې کې چې آدھار چې اشاره وی کارت روبا سا کارت کارت خجی شناختی کارت کنه او کو اے ٹی ایم کارت اے ٹی ایم کارت نو ده سرکاری بینک او کر پرائیویٹ بینک شناختی کارت روبا سا شناختی کارت خجی شناختی کارت در کما نو چپ والا او کا ساده یار چپ والا ورکا کارت روبا سا شبا شناختی کارت روبا سا چپ والا جینو شناختی کارت پر اثر نشتا ولی نشتا تول پاکستانی نیسو نوم دے سدے نوم جی زما خوبل دی خو خلق را در مینینا رچاو دے شیب وی رچاو دے او خدا گاڑی کاغذونه بس شمش د گاڑی کاغذونه خجی نو کوم د اف ایکس کاغذونه در در کوم کړه دی گاڑی در در کوم نه ته په اف ایکس باندې نه سيو په موټر سایکل باندې سي موټر سایکل کاغذونه رو باسه نو پاکستانی موټر سایکل او کاغه چاینا موټر سایکل او کاغذ چاینا نه پاکستانی ها رجستریشن دلا اوریجنل در کوم کو ډوپلیکیټ اوریجنل راکو اوریجنل در کوم غره په دې وخت باندې یو شنګلا خجی نو ما ویږي هغه جلد کړه مې هغه دل در کوم او کاغه ساده دل در کوم و رکه کا یو مراکو ټول ځان سره کیدا ډرایوینګ لیسنس نو باسه شمه ډرایوینګ لیسنس خجی دراته و ډرایوینګ لیسنس ال ٹی وی والے در کوم کې ایچ ٹی وی والے در کوم ال ٹی وی ال ٹی وی راکا ایچ ٹی وی خجی هغه در لاغه ډوپلیکیټ در کوم کنه او کاغه اصلي در در کوم دا ډوپلیکیټ کوم یو ورکی یو فوټو سټیټ دل در کوم او کرنګین فوټو سټیټ اصلي اصلي اوریجنل زیرو نمبر سبا خجی نو هغه در لاغه فور ویل درایو در کوم او کړه ټو ویل درایو در در کوم دی وخت ته ټو ویل درایو باندې ناشته ته ټو ویل ولاره بس شمه خجی نو هغه چې هغه پلاستیک کې مې بند کړی دی هغه در در کوم او کاغه ساده در در کوم یا ډیر غوګونو مې مخرا زدارتم دینه په دې غوګ دنه یو شنګو باسم په دې غوګ او په دې غوګ ویم چې په هر یو غوګي او باسم خوښ وي نو په سپیډو کې پر سوق په سوق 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 د دې خلاص او کړه کسلا د خلاص ستا خیاله خو که زما خیاله یا دا یو سبو که کنه دا خبره پرې را یو سلو لوټ رو باسه مازغه می کار نه کوي ها سلو لوټ ما ته در در کوم او کو لوټ در در کوم نه نه زه لوټ راکا لوټ لوټ نه وی در کوم او کو زور در در کوم یار ما ته راکا زور پرې کړه او ما ته راکا نو پنځوسی پنځوسی در کوم او کو لسګون در کوم و لسګون راکا نقد در در کوم او کو چیک در در کوم یار په چیک باندې سکم نقد راکا چې سوبې باندې خوراک مراکو باندې راکا نقد در کوم او کو سر روبو د دیزلو کوم نه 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 نقد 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 نو نقد در چینج در کوم پینځه پینځه او کو دوت وا زه رور می دي زه شاو زه چرته زه کور ته لارشم که دفتر ته لارشم خپل کور ته لارشم خپل کور ته لارشم خپل بچوله لارشم زه و بچوله کوم یې مشره خزي کوي او که کشره خزي کوي یار چې چرته زه غنا هم ما معاف غا و زه دې ولي معاف کوم دا لا نه معافي غواړه او دا ته جاړې او که خان دې جاړه ما ولي جاړې نیا دې مړه دا که مور دې مړه دا نه چې تا ته مې کوته نه زه د الله د قهر نو یاري دي ها زمري یاري د الله د قهر نو یاري دي د قران په خبرو کې نه یاري دي یار د دې زموږ غره او زمون لارشم دا خو زمونږه علاقہ را زنه زم وره کړی دی کنه وره در په پولیس روانه وره یو پولیس او که دو پولیس او مالا یو پولیس تاسو لپاره در په ځای راغو مالو نه مالو په غلا نه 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 دا مالو نه دی دا پولیس نه دی کنه دا نه کنه دا تاسو پولیس روانه کنه بو چې دا دې تانی ته لاړو او کو کور ته لاړو او چې دې په موټر سایکل تیلی او که په موبایل کې وتیلی او چې دې ما په پولیس راولي او که په خپل راځي